طالبانو ورونو فرعون مسلمان مړ سوی که کافر، دا مې یوه خطرناکه مسله ده. وروسته را روانه ده طالبانو. ابن عربي وایي فرعون مسلمان خو څه کوي چې مسلمان مړ سوی شهید ته وایي که نه، ځکه په یو وارې خو ایمان راوړ که نه، بیا بس لږه نه اوبو کې غرق شهید دی. ډېره خطرناکه خبر ده. طالبانو ورونو په دې علماو ردونه کړي دي. بیا علي قاري رحمه الله یو کتاب جوړ کړی، فر العون من مدعي ایمان الفرعون. دا علي قاري کتاب ده طالبانو. فر العون من مدعي ایمان الفرعون. فرعون کافر تېرته وایي طالبانو. هغه اخر کې ته ایمان راوړ چې ما چې اوبو کې غرق شو، ما ایمان راوړ په رب د موسی او د هارون باندې. خو هغه طالبانو ایمان د بعث طالبانو قبول نه ده. د عقایدو مسله ده طالبانو. یو ایمان د یأس ده، یو ایمان د بعث ده. نو دلته روح المانی د دې جن استدلال کړی، واتبعناهم فی هذه الدنیا لعنه ویوم القیامه هم من المکروهین. په دې نه معلومیږي چې فرعون کافر. محقق دوانی تر طالبانو دي درایم وایي دا ده چې دی وایي فرعون مسلمان. نو طالبانو د تورات مطالعه کول څنګه دي؟ نو طالبانو ورونو یوه خبر د سره واورئ. یو ورځ عمر رضی الله عنه د نبي علیه السلام نه هغه وکړو چې تورات د څه شی ولیکمه زه. نبي علیه السلام ډېر ورته غوسه شو. روح المانی دلته د اوږد بحث کړی، حاصل یې واورئ. د تورات مطالعه هر چا ته جایز نه ده، متبحر عالم ته جایز ده. طالبانو چې علم یې ډېر وي او دوی د تورات مطالعه کوي، د هغه نه استدلالات راخلي چې دوی باندې ردونه وکړي، بیا جایز ده. دغسې نه دی. ما تر خپله کتابخانه کې طالبانو تورات تر اوسه ما تورات خپله لیدلی هم نه ده طالبانو. خو انجیل سره طالبانو یوه نسخه د انجیل ما تر خپله کتابخانه کې شته، او زبور مې هم لا نه ده لیدلی طالبانو، تورات مې هم نه ده لیدلی، خو انجیل سره نسخه طالبانو ورونو. سیوطي صاحب یو کتاب جوړ کړی ده، اتمام النعمه باختصاص الاسلام بهذا الامه. دا خبره سره واورئ طالبانو. سیوطي صاحب داسې وایي دا اسلام د دغه امت نوم ده. موسی علیه السلام باندې چې چا ایمان راوړي، او عیسی علیه السلام باندې هغه مسلمانان، هغوی ته مسلمان به نه وایي، اسلام ته نه د دې امت نوم. پوه شوئ؟ په همدې کتاب جوړ کړی. بیا طالبانو ورونو سیوطي که دا کتاب تاسې وګورئ، بیا به تاسو ته معلومات وشي چې بعضې ځایونو دی ډېر هغه کړی. مدعا خو یې دغه ده، خو بیا په مدعا کې یو څو ځایونه ورته پیدا دي چې دی ډېر هغه کړی چې دا اوس زه څنګه وکړم. نو هغې نه یو دغه د طالبانو انا كنا من قبله مسلمین. په نورو امتونو هم هغه د اطلاق د مسلمینو سوی. روح المانی طالبانو لنډی دا روح المانی دا نه وسره دی وایي چې دا د دې امت خصوصیت نه د نورو امتونو باندې اطلاق دي چا کېږي، د اسلام ورباندې کېږي په نورو امتونو باندې. خو طالبانو د روح المانی هم طالبانو داسې زړه نری غوندې ده، کله یې خوند هم ورکوي، خوند هم نه ورکوي. خوند ورکوي چې د سیوطي ډېره خبر ده، خو داسې جواب کوی نه شي کولی، څوک نه شي کولی داسې جواب کوی نه شي طالبانو ورونو چې زړه یخ که نه. زه پرې پوهېږم طالبانو، پکې ما د روح المانی ډېر وخت کېږي انډیوالي مو د طالبانو، نو زه په طبیعت پوهېږم د سیوطي خبر خوند ورکوي. خو دا چې ایتونه راسي هغه ته داسې شړقولی جواب کولی نه شي طالبانو ورونو، ځکه داسې یو پښه شاته کړي دوه مخ. او طالبانو ورونو په متأخره زمانه کې د موږ په هند په جامع دارالعلوم دیوبند کې د الله مفتي تقي صاحب پلار الله مفتي شفیع عثماني رحمه الله، زه طالبانو په احکام القرآن کې د دې خبرې جواب کړی، ډېر علمي جواب یې کړی طالبانو ورونو. چې د مسلمان زړه پرې یخېږي د عالم. هغه لیکلي طالبانو ورونو د اسلام دوه اطلاق لري، یو اطلاق لقبي د طالبانو، یو اطلاق غیر لقبي که نه. اوس عمر الفاروق طالبانو د فاروق د لقب په لحاظ د عمر صاحب لقب، ابو بکر صدیق د لقب په لحاظ باندې طالبانو که نه په ابو بکر اطلاق دي د لقب په لحاظ باندې، اما صدیق بل چا باندې اطلاق د غیر د لقبیت نه په بل چا اطلاق، فلان صدیق فلان فاروق بل چا باندې اطلاق. خو د لقب اطلاق طالبانو په ابو بکر په صدیق په ابو بکر سوی ده، او د فاروق په عمر سوی ده رضی الله عنهم. اسلام هم دوه اطلاق لري، یو اطلاق لقبیه د طالبانو، اطلاق لقبیه د اسلام دپاره ده، دا لقب طالبانو د اسلام د دې امت د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره، اما د اسلام اطلاق غیر لقبن په بل چا باندې. که روح المانی ژوندی وایي طالبانو ورونو والله ډېر خوند یې ورکړی، دومره خوندور جواب ده دغه دا د الله مفتي شفیع صاحب جواب احکام القرآن کې. اولئک یؤتون سیوطي کتاب چې تاسې وګورئ دی د شپې ټول کتاب خلاصوی چې د شپې چوټ ورغورېدلی چې دغه یؤتون چې خوب نه ورځي سیوطي کتاب چې وګورئ بیا پرې پوهېږئ نو څه ټولې خبرې به زه تاسو ته کوم. نبي صلی الله علیه وسلم ابو طالب چې وفات کېده نو ابو طالب ته راغی طالبانو او نبي علیه السلام ورته ویلې ای تره لا اله الا الله ووایه، زه بیا تا ته شاهدي په ورځ د قیامت ووایم، ایمان راوړه. نو ابو طالب ورته ویلې طالبانو ورونو چې بیا قریش ما ته پیغور راکړي چې مرګ نه وډار سو او کلمه یې له ډاره وویل، دې کلمه ونه ویلې. ابو طالب طالبانو د رسول صلی الله علیه وسلم تر ډېرې تړي پترونه کې کړي، ابو لهب هم د رسول الله تر ډېر ناروا یې ورسره کړي. ابو طالب طالبانو د رسول الله سره ډېر
ښېګڼې کړي. صحیح د طالبانو دا مسله د اسلام د ابو طالب ډېره جنجالي مسله ده، خو سړی په دې پوهېږي طالبانو چې الله عز وجل ایمان نه دی نصیب کړی، دا راجحه رایه د طالبانو. خو بیا هم روح الماني وایي طالبانو هر څنګه نه فضول خبرې به نه پکې کوي. یو خدا ده په ابو طالب باندې طالبانو سیدان خفه کېږي او بل دا د رسول الله خفه کېږي. روح الماني وایي والاحتیاط لا يخفى على ذي فهم ولأجل عين تکرم الف عین. یوې سترګې په خاطر سړی زر سترګو ته عزت ورکړي، احتکار مه پکې لره، الله خپله معامله ورسره کوي. طالبانو ورونو داسې ما په خبر ځان پوه کوي. یو علم د هغې ته علم د اجتماعیاتو وایي. دا علم د اجتماعیاتو چې ده طالبانو ورونو دا هم ډېر خوندور علم ده. دا داسې کېږي طالبانو ورونو الله عز وجل یوه بادشاهي چې ړنګوي دغسې نه ړنګوي، هغې ته طالبانو اسباب د ړنګولو برابرۍ دی ړنګوي. څنګه طالبانو ورونو هداسې ړنګوي. ابن خلدون لیکلي طالبانو ورونو مخکې تاسې تیرې د افغانستان څومره نفوس ده 40 میلیونه کې چارواکي څومره دي؟ 10 زره نه دي طالبانو غټ چارواکي چې دا واک یې په لاس کې ډېر چې زیات یې زه 15 زره به څو به یې کوو 15 زره. الله چې اوس نظام خرابوي طالبانو دا باچایي چې نړۍ داسې کړې قرباني دا 15 زره کړي که ټول 40 میلیونه انسانانو کړي خو طالبانو واک دوی ته لاس ته ورغی تله. اوس داسې وایي چې هغه ولس سره دوی که طالبانو داسې وایي دا 15 زره چې دا ولس هېڅ هم نه دي کړي موږ ټول کارونه کوو. دا دروغ ده. ښې زر به تاسې 15 زره څه کولی هېڅ هم نه دی که 40 میلیونه انسانانو. اوس طالبانو الله چې یو بادشاهي ړنګوي داسې ړنګوي. دغه 15 زره کسان طالبانو دی هغه 15 زره کسان یو نظام جوړ کړي د دې 40 میلیونه طالبانو مالیات ټکسونه زکاتونه عشرونه راټولوي که نه خزانې ته اچي نو پیسې ډېرې شي. خو د 40 میلیونه نه خو ټولې پیسې څوک راباسي؟ دا 15 زره کسان د مالیات څه دي؟ موټره نه اخله دغه نه اخله دغه نه اخله حکومت خو کېږي په همدې باندې عواید به راټولې د حکومت پې چلي. نو دا چې روایت خزانې د طالبانو اوس که دغه 15 زره کسان دوی د پیسې چې طالبانو ولیدلې چې ښې ډېرې دي نو خپل ځان ته یې شروع پرې وکړله 2 وادونه 3 ودونه خطرناکه موټر غوړ غوړ زمن کښه ساعتونه که نه او چکر یې مکر یې دا ټولې طالبانو ورونو دا پیسې چې له ولس نه راباتې طالبانو بېرته به په چا مصرفې او که دا راواخېستلې په چا باندې مصرف دغه 15 زره کسان طالبانو تر څو الله حکومت نه ړنګوي طالبانو الله وایي وما كنا مهلك القرى موږ یې حکومت نه ړنګوو الا واهلها ظالمون چې ورې اهل ظالمان داسې کي طالبانو ځکه دا ولس داسې فکر کوي چې دا د موږ خلک خو ځکه دا نوی حکومت ته لاس ته راتي طالبانو خو ولس په وجه دلته راغلي وي دوی نو ولس سختو سره ملګری مینه ورسره لري. ابن خلدون وایي تاسې دې خبرې ته غوږ ونیسئ طالبانو اوس چې دلته دوی په ودونو ته دوی په نارواو دوی په رشوتونو دوی په ظلمونو دوی د خلکو په وهلو قسمه قسم ظلمونو باندې دوی توپ اخته سي طالبانو نو خلکو خو فکر کوو چې دوی به مونږ راپورته کوي مونږ ته به خدمت کوي نو دوی خو ظالمان شو او دوی نارواوې شروع دوی د مونږ خبر نه اوري دوی کومې پیسې چې راټولېږي هغه دوی اخلي په ځانو یې مصرفي ښه ښه کورونه یې دي خلک له لوږې نه مري که نه نو ټول ولس ته دا پته ولګېږي کال په کال باندې چې دا څوک ظالمان شو نو ولس خو 40 میلیونه دا 15 زره شي بس طالبانو ولس ورپسې راجي چې ولس ورپسې راجي څه درب طالبانو راچپایي دا چې راچپه کې نور خلک د دغه 40 میلیونه انسانانو نور خلک راپورته کړي حکومت ولۍ دي بیا هغه طالبانو همداسې یو څه وخته پورې بزرګان بیا طالبانو بزرګي کرا کرا ختمي پیسې شهیدانو هغه ټولې ویر طالبان بیا دربدار کوي دا د الله عز وجل عدل اصل کې د الله عز وجل د بادشاهیګانو نړولو کې ډېر هغه دا د طالبانو ورونو ما یو ورځ ځان سره فکر کوم د افغانستان کې زر زر بادشاهیګانې ځکه ډېرې ړنګېږي ابن خلدون وایي طالبانو د بادشاهیګانو ړنګولو کې د الله مقصد دا ده چې انسان تر څو چې په بد وکړي ډېر جاهل چې دا کوچنی ژوند دي ټول افغانان کوچان دي نو الله داسې چل کوي د خلک دغه ته له کوچیتوبه راوځي نه طالبانو د حکومت په واسطه یې راباسي دا اوس موږ تاسو د حکومت ته راغلي ټول کوچان ول که نه دا اول نه تر اخره ټول کوچان دي هېڅ هم باندې نه پوښو ټول هم د موږ تاسې له کلو راټول سل کوچان ول 15 کلو کې طالبانو اوس دوی هم لوکس که نه د طالبانو دا څومره انسانان چې حکومت ته راغله ټول کوچان یعنې د الله مقصد دا ده چې دغه اصل د انسانانو بد وه د کوچیتوب د فرع طالبانو بازاري ژوند ده وار په وار طالبانو ټولنې له کوچیتوب نه راباسي بازاري ژوند ده کوچیتوب نه راباسي بازاري ژوند ده چې لږ هوښیان تاسې دا یاد ساتئ کوم کوچان چې لا تر راپور راغلي دي بیا بېرته خپلو کورو ته ځي نه ولکه 2 کلو کې هم لاړ لکه دا خو ډېر خوږ ژوند ده که نه تلې ته پوهېږې که نه پوهېږې هلته د غسلخانه نه و دلته داسې خطرناک شاورونه دي ولا په ځان یې در خوښه کړي داسې بژا بیخي که دا خو ډېرې خطرناک خبرې ای طالبانو دا حکومت زر ظالم سي دا چپا کړي بل حکومت ماتې بل حکومت هم چې څوک راولي طالبانو د بازار نه نه راځي ګوره بیا ممکن کوي هغه حکومت هم د چا په واسطه راځي یا مغطراب خلک ځکه هغه ډېر شجاع وي هغوی بیا طالبانو لږ دیندار هم وي طالبانو له غږې نه بیا اصل کې الله ماتې داسې غواړي چې دا کوچیتوب ختم کړي یعنې طالبانو له بد وینه انسانانو ته چې راوځي افغانان کې ځکه چې حکومتونه زر چپه کېږي راچپه کېږي بدویان دي والله مو له بد وینه اخلاق
یو حدیث کې راځي روح المانی یو چېرته بحث کې بیا زه درته وایم چاته چې الله بازاري ژوند یې وري نصیب کړه بېرته چې بد وي ته سیده کفران د نعمت دا ناروا ده روح المانی په دې حدیث راوړی به ورمخه که طالبان ورمخه بازاري ژوند خو تر اوسه خو کابل ولا که داسې بازاري ژوند دي که نه خو که نورې دنیا ووینې بازاري ژوندونه ولا خوند خو چې تر واخلې که بیا لاړم چې بازار والله مو د بازاري ژوند ځکه بازاري یوه بد وه د طالبانو یوه حضاره ده ټول انبیا علیهم السلام الله حضاري کې رالیږلي ګوره دې ټکي ته موږ ذکر کړي انبیا ټول الله چا کې رالیږي د حضاري په ژوند کې راځي حکومت هم په حضاره کې په بدو کې نه دا اوس خلک ګیلې کوي بیخي موږ جي ته راځي نو کله وایي چې اوسېدل دلته ول چې اوس پاتیان بل نه راځي نو تاسو ورته کوي حکومت خو په حضاره باندې په بازارو باندې تاسو کلي کې پوسټه ته اسمان په سر کې پولیس ولا کدار چې څه کوي هلته نو دې تیل مصرف کوي په طالبانو الله کې نظام ورانی څنګه ورانی دغسې نه ورانی د چارواکي ظالمان رشوتخواري مفسدین کی طالبانو اول خو ولس فکر کوي چې دې مونږ دي چې طالبانو تېر واوړل چې بس ولس سره وران سي جوړات دراب راچپای ګتیر نظام چړنګ سو طالبانو مشران مفسدین هغه مفتی ټول ملت بس راځي سو طالبانو راچپای لاړل وتښتېدل بیکونو سره کابل میدان وایي کې ناست لکه ترک کې لار طالبانو هغه حکومت الله نه نړۍ چې خلک یې ښي په چارواکي ښي طالبانو بیا ولس ته د طالبانو ورونو بیا د حکومت خپل بدي چې ظلم نه ورباندې کوي چې د پیسې عوایدات راټولي بېرته په خلکو مصرفوي عاید راخلي سړکونه پرې جوړوي بار پرې جوړي ولس طالبانو ورځ تر بلې د حکومت تر مینه پیدا کېږي پیدا سي کارونه یې زرو تخلاطي رشوت نه تېر نه اخلي نورې نارواوې نه ورسره کوي دې طالبانو د حکومت او د دې 30 میلیونو د 15,000 نفرو منځ کې محبت پیدا وي ډېر پیدا وي حکومت ډېر ثواب خو چې دوی ظالمان چې درب راچپایي بیا دوی چې ځان بدماش کړي چې ولا داسې یو کوم 30 میلیونه انسانان دي ته کوې دوه درې باډي ګارډان درسره روان دي سترګې دې بیخي تور نه خوري که در پسې راووتل ولا چې داسې در راچپا کړي تا ته خوند